شرازو بسم الله الرحمن الرحیم تیر درس کې مو کیوري باندې څه نه خبرې کړې وې نن بیا هم راځو کیوري باندې یو څه نه کار کوو کیوري په مرسته باندې موږ تاسو ویلو چې د کیوري په مرسته باندې موږ تاسو کولای شو چې خپل د ټیبل ډاټا ته بل منظم شکل څه پکور د جوړې کو یو کار خداو سیکنډ کار دا دی چې کتا سو غواړ چې ډاټا کې فلټر سره ورسوي سر سره ورسوي هم د چې څه پیدا کو د کیوري څخه په تیر کې مو یوواز د دې دغه پیژندنه کړې و چې د ډاټا ته بل منظم شکل جوړو خو نن بیا وایو چې په دې کې یو منظم شکل هم ورته جوړو او فلټر هم پکې سره رسوو نن به فلټر هم ورباندې اضافه کړو چې موږ باید اضافه کړو فلټر د کیوري جوړولو لپاره راځو کریټ ته کیوري ډیزاین باندې کلیک کوو لکه څنګه چې مو هلته د ټیبل لپاره ډیزاین ویلو همدا رقم د کیوري جوړولو لپاره هم ډیزاین کوو ټیبلونو جلا کیټګوري وه د کیوریګانو بیا جلا کیټګوري وه کیوریګان چې دې موږ تاسو دا خبره کړې وه چې کیوریګان خپل ځان کې هیڅ ډاټا نه لري د ټولو ډاټا د ټیبل څخه راخلي د کوم ځای څخه راخلي ټیبل د لاند وخت لپاره کله چې کیوري اوپن وي هغه ډاټا در اخستې وي کیوري کلوز ول هغه ډاټا بیا نسته نو زر اعظم د لې و سیو نوې کیوري ډیزاین او ما کیوري ډیزاین باندې کلیک کوم زمرد څه غوښتنه کوي چې تاسو ډاټا د کم ټیبل څخه راخلی زور ته وامه چې یې به د کمپنیز ټیبل څخه راخلم او بل سټوډنټ ټیبل څخه دا دواړه انتخابو اټ باندې کلیک کوم یا کارز او کمپنیز د دې ټیبل څخه راخلم دواړه انتخابو ما اټ باندې کلیک کوم دواړه ټیبل نه ځبه کیږي تاسو کولای شئ یو بل کیوري بیا په کیوري کې هم استعمال کړئ یعنی مخکې ما کیوري جوړه کړه د کیوري وان په نامه سره زه کولی شم هغه کیوري څخه بیا ډاټا راواخلم ته استعمال کړم او بوت کې بیا موږ ته دواړه ښکاره کوي ټیبلونه چې مې کله اضافه کړل اوس نو په دې کې په هغه صورت کې تاسو له دوو یا درو یا څلورو ټیبلونو څخه ډاټا راخستلی شئ چې هغه په خپل مابین ریلیشنشپ سره ولري یعنې ډاټا دې بیا منظم راخلي کې ریلیشنشپ نه درلودی بیا تاسو ډاټا په منظم ډول سره نه ښکاره کوي زه راځم ورته وایم چې ته د کار نیم بل انجن نمبر بل فرایس او بل کمپنی دا پیلډونه د کم ټیبل څخه راواخله د کار ټیبل څخه او د کمپنی څخه صرف د کنټری راواخله او بل کانټاکټ راواخله دوا پیلډونه مې د کمپنی ټیبل څخه راواخل او د نور پیلډونه څلور پیلډونه مې د کنټری ټیبل څخه راواخل د کار څخه راواخل اوس پدې کې مې ویلې و چې دلته موږ تشکر کې کم کم پیلډن تاسو په کیوري کې لري او د کم کم ټیبل څخه تاسو راخص دي سی نیم مو د کار څخه راخص دي انجن نمبر مو د کار څخه راخص دي پرایس مو د کار څخه راخص دي کمپنی مو د کار څخه راخص دي او کانټری مو د کمپنی ټیبل څخه راخص دي او دغه رقم بل مو د کانټاکټ مو هم د کم ټیبل څخه راخص دي کمپنی ټیبل څخه راخص دي پسې مو ویلو کچیر تاسو غواړ چې په دې کې پر یو خاص ټیبل باندې سورت سره ورسې تاسو ځې په سورت کې اوس غزه داران کم ماته ټوله اگر ریکارډونه ښکارا کوي چې د ټیبل د کم ټیبل څخه وي د کار ټیبل څخه او دا چې دی وان ټو من لشه شپ لري نو د مربوط ټول ډاټا چې په کانټری ټیبل کې وي هغه به موږ ته په کانټاکټ او کانټری کې دا ټ راخو نو کمپنیز ټیبل و نو دا هر ریکارډ سره به دا مربوط ډاټا حالت موږ ته په ماګه پیلډونه کې ځای پر ځای کې و به لیکي راځه مې بیرته د ډیزاین ویو ته د دې اس کیو ال یو موږ به ویل چې بریده باندې به شاله به ورسته کار وکړو ډیزاین ویو ته بیرته راځم دا غا څه خلان دي اوس مهال موږ دا غا شپږ پیلډونه په کیوري کې استعمال کړی دي یو واره به شو څه خراتیر څه کرایټیریا ته په کرایټیریا کې به تاسو راځي یو خاص شرط ورکوي اوس که زه دا کیوري ما جوړ کړی ده که زه اوس رن کم صرف او صرف هغه کم ریکارډونه چې زموږ په ټیبل کې وای د کار ټیبل کې هغه ټول د ښکارا سم ارته چې و زورتم چې یا ما ته یو څه مشخص ټیبل نه یا څه مشخص ریکارډونه ښکارا کم ریکارډونه ښکارا کا ډیزاین د بیرته راځم اور دم هغه ریکارډونه ښکارا کا چې پرایس یې غټ ویل 15000 ډالر ځخه لاته څه اضافه وي ل 15000 ځخه اوس کرن کم دلته ما ته په هغه پیل کې چې ما شرط کړی و پاګه پیل کې دای ګور چې د 15000 څخه اضافه وي واز هغه موټر ښکار کوي تاسو ګورې واز هغه موټر ښکار کړل یا راځم بل شرط کو اور ته ما هغه موټر ښکارا کا چې د یو کی وي کنټری کم هی واد وي یو کی وي کنټری کم څه ویل کال یو کی می ویل کال اوس تاسو ګورې رن کو کی دلته تاسو ګورې هغه موټر موټر ښکارا کړل چې کم کنټری و یو کی کنټری و تاسو کولای شئ په دوو شرطونو باندې هم ورکې د مثال په ډول زورته هم هغه موټر ما د ښکارا کا چې پرایس غټ ویل 15000 څخه پرایس له 15000 غټ وی له 15000 څخه او دوهم شرط می هم ور کړی دی چې کنټری کم وی وی یو کی وی نو د دواړه مشتب دواړه شرطونه باندې فلای کی نو هغه موټر هم ورته ښکارا کی چې هم کنټری یو کی وی او هم پرایس له 15000 څخه اضافه وی کچيري
کنچی یو کیوا او پرایس د 15 څخه کم غم نشکاره کی او کچری پرایس د 15 څخه زپا او کنچی یو کیو بیا تر کم کې نشکاره کی او تاسو ګوري مرسته یو موټر د یو کیس نشکاره کی ولی په یو کی کې مر درې موټر لرو یو موټر په دې کې ستاسو پرایس له 15000 څخه اضافه دی نور داس موټر مر نه لرو چې پرایس له 15000 څخه اضافه ای نو اوس تاسو ګوري مر کم کم پیلډن په شرط کې استعمال کړی دی کنټری او پرایس زور ته وامه چې ما خو شرط په پرایس باندې ورکړی دی او فور کنټری باندې ورکړی دی دې دغه شرط په کې ورکړي دی استعمال څه خو پر رزلټ کې نشکار کیږي اوس تاسو ګوري مر ته ایواز جی ایکس آر راته ښکارا کوي هغه جی ایکس آر دی چې کنټری یو کې دی او پرایس له څو څخه اضافه دی له 15000 څخه اضافه دی خو تاسو ګورئ د پرایس او د کنټری کالم مرسته ښکاره کیږي هغه پیلډونه ښکاره کیږي نه ښکاره کیږي په خاطر دی چې ما هغه د شو ټیک مارک مدیر کړی یعنی دی خپل کار سره تر رسی خپل پالیس سره تر رسی خو صرف هغه رزلټ کې ښکاره کیږي نه تاسو کې بیرته غواړئ ښکاره کړئ نو بیرته به شو ټیک مارک ورکړي ان شاء الله کوم څه خو نه سبق شي نو دا ده چې شو وظیفه وا د شرطونو د ورکول وظیفه نور نو هغه ډټا ول ډیشن چې تم ټول تاسو کول څه بده کې افلای کی د مثال په ډول ما ورته چې غټ ویله 15000 څخه یا ورته وایم چې هغه موټر ما تش کړه کړه چې کوچنی ویله 2 څخه ل 6000 څخه د اوس په دې کې ګوري هغه موټر ما تش کړه کړه چې پرایس کم ویله 2 څخه ل 6000 څخه 15000 واته سبا 1500 او 0 نو دا هغه موټرز دي چې پرایس ل 6000 څخه کوچنی وی یا ورته وایم چې خاص مساوي ویله 15000 څخه دا یواز مشخص نه چې تاسو بخا مخه په کرنسی پیل کې شرط ورکوي تاسو کولای شئ په نور فیلډونو کې هم شرطونه ورکړي دا سه موټر موږ نه لرو چې پرایس خاص 15000 وي کزر اسم یو موټر داس جوړ کوم چې پرایس 15000 وي دا یو موټر مې هم داس جوړ کړی دا ویټس فنا مسره اوس کزر اسم ریفریش هوا نو موږ دا غو ویټس موټر څه وکړ تاسو خراب کی ځکه یواز اوس مهال موږ یو موټر لرو چې پرایس 14 مکمل مساوي له 15000 سره دی یا تاسو کولای شئ دوه هم ورته انتخاب کړئ د مثال ډول سره کزر اسم د شرط ځنی کلیر کوم موږ ته ټول ډاټا ښکارا کی زور ته وامه چې هغه موټر ماده ښکارا کړه چې پرایس 15000 وي او 15000 واته سو وي نو بیا موږ تاسو اور کارو چې کارو اور نو راځم ورته وامه چې 15000 وي اور مساویتونه بل ضرورت نشته اور څو به 15000 واته سو چې هغه موټر اوس ماده ښکارا کی چې پرایس 15000 وي مابینس کې ارڅ اور تاسو کارولای شي اوس ما دوه ور کړی دي 15000 اور 15000 واته سو یا داغه موټر وی داغه موټر وی نو هر یو چې وی تاسو ښکار کوي دواړه واه دواړه تاسو ښکار کوي نو تاسو ګوري 15000 تاسو سوال هم ښکار کوي او 15000 ولای هم څه پوکیش ښکار کوي تاسو کولای شئ نور هم بیا پاکي د حساب ډول ته وایم چې هغه هم ښکار کوي چې پرایس یې اور مساوي وی لڅو سره ل نظر واته سو سره لڅو سره نظر واته سو نو اوس ماته 15000 15000 واته سو او نظر واته سو لا تاسو ښکار کوي درې دنه تاسو ښکار کوي چې پرایس یې نظر واته سو وی 15000 واته سو او څو وی 15000 وی تاسو کولای شئ دا اور شرطونه په دې شکل هم ورته ولیکئ صرف په مابینس کې دا اور لغات لیکئ دا که تاسو په نمونه کې ورکه مشکل نشته راځم ورته وایم چې ماده جی ایکس آر اور ویټس چې شې شمرته ولیکل جی سی آر نه جی ایکس آر اور ویټس یا ویټس تاسو کارا کوم یا چې تاسو کارا کوم جی ایکس آر دا نو که یو موټر وي کسل موټر وي هر څو موټر چې جی ایکس آر په نامه سره هر څو موټر چې دا ویټس په نامه سره هغه په ټول سبو کې دا لیست بکی دا تاسو به تر واخلي تاسو ګورئ جی ایکس آر او ویټس تر لیست کړل تاسو دا شرطونه په دې شکل سره د اور په مرسته کولای شئ جلای کړئ یا تاسو بل طریقه باندې هم لیکلای شئ د مثال په توګه زموږ هغه موټر چې کارکه چې نیمه جی ایکس آر وي لاندې راځو چیرې راځو لاندې ګور لاندې هم اور نوښته چې نوښته دی اور یعنی دا اور تاسو لاندې هم لیکلای شئ په خپل په یو پلیټ کې هم ورته لیکلای شئ اور هم ورته لیک په یو پلیټ کې اور ورته لیکلای شئ ورته هم چې ویټس سیم شی دی اوس ماته کم کم موټر ښکارا کوي جی ایکس آر اور ویټس یا به جی ایکس آر وي یا به چې شی وي ویټس به وي اوس تاسو وګورئ موږ ته جیکس آر ویټس سیم ماغه شش کار کوي که تاسو دا اور داس په ورټیکل ډول ورته لیکي یا هوریزونټل ډول ورته کوم سنځ نهسته خو پام وي دا سنې وچ تاسو راسه بده بل کالم کې د غورته ولیکي ویټس ورته ولیکي البته بیا دې ګوري هغه موټر دیش کار کوي چې نومې جیکس آر وي او انجن نمبر ویټس وي سر مخلاصو یعنی دا به موږ په بل پیلټ کې هم شرط ورکړي په څو پیلټونو شرط ورکړي په بل پیلټ کې په دوه فیلډونو کې یعنی هغه موټر ماده ښکارا کوي چې اتمن نوم باید ایک سروي او اتمن د انجن نمبر یعنی دغه دوه فیلډونه صحیح سي لکه اند پرملت کا ساس پیچ موږ ویلو چې دغه نوم یې ایک سر سي او انجن نمبر ویټ سي ان دې دوه څورا جی بیا هغه موټر ماته پیدا کوي نو داسې موټر خو موږ نه لرو چې انجن نمبر ویټ سي او نوم یې چې شي ایک سروي کله داسې ورکم د مثال بڑا وسره دلته راسم داسې کار وکم مو ته هم چې هغه موټر ماته ښکارا کوي چې کمپنی بی ام ډبلیو وي کومه کمپنی وي BMW کمپنی وی اوس گزاران کم BMW کمپنی مرسو موټرز لرو درې موټر لرو زور تا وامه چې په BMW کې ماته پاسوش کارا کړ په BMW کې ماته شیش کارا کړ
پاسو بی ام ڈبلیو کز ارڅو موټر ولنګ کز زر وی کسل وی کارڅو وی خدای پاک کی ګوري په بی ام ڈبلیو کې بیا سرچ کی ماته چشپیدا کې پاسو پیدا کی نو تاسو ګوري بی ام ڈبلیو خمر درې موټرز لرو په بی ام ڈبلیو کې به واز پاسو ورته پیدا کی یعنی پاسو پیدا کړی واز د کم کمپنی دا د بی ام ڈبلیو دا کز راسم داس کار وکم د مثال بڑا وسر زه بل پاسو اضافه کم اور تاسو چې بل پاسو دا اور تاسو چې دایته انجن نمبر دی او فراز اور تاسو چې سپاش زرا او درېسا ودی او دا هم کم کمپنی دا بی ام ڈبلیو نو بی ام ڈبلیو اوس مرڅو موټر لرو دوا موټر لرو بنز مولیکل بی ام ڈبلیو بیزا پاک بی ام ڈبلیو اوس مرڅو موټرز لرو دوا موټرز لرو دواړه موټرز بی ام ڈبلیو ته دواړه پاسو غانې دي زه ته وایم چې ته وګوره ما ته بی ام ڈبلیو موټر ښکارا کا او ماډل چې شي وي نو مې پاسو وي او کمپنی چې وي بی ام ڈبلیو نو زه ما ته موټر ښکارا کی دوا زور ته ته بیا دا سو وګوره چې فرایس هم ورکوم په پرایس باندې شرط کوم چې پرایس څو وي 15000 او 300 نو زه ګور 300 شرط نور باندې اپلای کړم نو هغه پاسو چې فرایس 15000 او 300 وي نو مې پاسو وي او کمپنی بی ام ڈبلیو هغه باندې پیدا کی خدای ز پاسو مړ نه لر چې پرایس 15000 300 دی 15000 300 لرو او بل څو لرو 1500 سلويش لرو نو زور ته هم چې ته داس وکړه چې پرایس 1500 سلويش وي اوس نو ته 300 شرط نور باندې اپلای کړم نو مې پاسو او دا غره کم پرایس نمبر پرایس 1500 سلويش او کمپنی کومه وي بی ام ڈبلیو اوس کې رانکم نو موږ ته بچو پاسو غانې پیدا کی یو دا نه ان دې دروسر پلډون کې وکتل دروسر پلډون شرطونه چې سیسول اغه ریکارډ مشه سبو کې وکوي اته ښکارا کی سم شل اخلاص اوس کې څوک داسې وای داسې شرط بزور کم زبراسم دا پلډون بټول کلیر کم ته می صاحب ډول یو څوک وای چې زغوارم چې پاسو مټر ښکارا کم کم مټر ښکارا کم پاسو نو پاسو سره کوم کړه ښکارا کړ بل وای چې زه غواړم چې د یو کی هوا ټول مټران هم ښکارا کوم یعنی پاسو هم ښکارا کوم د جرمني هوا هم ښکارا کوم یعنی دوه ښکارا کوم یعنی هم به د کنټری پیلټ او هم به د پاسو پیلټ پکښ اپلای کیږي ک دوه هر یو جلا جلا راغله هم کوم مسند نهسته یعنی اوس که زرا سم ډایرکټ دلته یو کی ولیکم دلته یو کی ولیکم دلته چې ولیکم یو کی ولیکم یعنی دغه دوه شرطن دار کوم سره لکه اند غوندي لکه تشه غوندي لکه اند غوندي د دوه په دې وری کارت کې اپلای کی خو که زه چې داس کار وکم دا یو کی په اور کې ولیکم چیرې ولیکم اور کې ولیکم نو دای اول د وار دار کم کی اول د وار د نیم کلم نه ټول ګورم چې هغه موټر تر جلا کې چې نمونه پاسو وي هغه چې ټول د جلا کې شېشول دوهم قدم کې بیا کمپنی کې ګورم چې د هر موټر کمپنی یو کې و هغه مرته جلا کې یعنی اوس دا یو کی ما په اور کې لیکل دی او پاسو په چیک لیکل کټریا کې لیکل دی یعنی دا یو شرط یپلا ور باندې پلا کې او کمپنی دوهم ور بیا ور باندې پلا کې اوس کې زران کم تاسو ګورئ نو دلته د یو کې مش دا غد با مشر لرو کډ ډیر دی د یو کې دا څو مشر لرو نسته ولی نسته ښه دلته به وګورو کمپنیز کې کمپنیز کې دلته بی ام ڈبلیو چې دا یو کې دا او دلته کو ګورو کارز بی ام ڈبلیو مرسو نه لرو البته باید دا چلور نه دا بټول یو کې راسي که کیورټی تر اسن دلته شاید تاسو راغ نه کوي ما په کمپنی کې کې لیکل دا کم نو دا به کنټرول ایکس کو په کنټری کې به ولې کو چیر به ولې کو کنټرول کې کنټری کې اوس تاسو ګوري ما خو یو شرط کړی چې ما د شکارا کې پاسو ګان ټول شکارا کې او په اور کې بیا یو کې لیکل دي یعنی دی اول د نیم کالم یو وخت یې پاګه کې وخت تل پاسو ګان پیدا کړي سونه پاسو ګان پیدا کړل دوی دا نه دا چې شکارا کړل دوم قدم کې وخت تل کنټری کې په کنټری کې به اته نه پیدا کړل سونه پیدا کړل اته نه کسلور دنه سلور دنه نو بره هغه ډاټا چې سیم د هغه څخه یو نه راوښتې نو بره مشته سلور دنه یو کې او دوه نه پاسو ګان پیدا کړل ان موږ سره کړه ټچ یو ډول ټچ دغه شرطونه خو په دوه کلمونو باندې پلی کړ په څو کلمونو باندې پر دوه کلمونو باندې نو چې بر په دې کې سیم ډټا ښکارا سي دا غو ځبه موږ ته یو شیش کار کوي نو تاسو وګورئ موږ ته څو موټر ښکارا کړل سلور موټر ښکارا کړل په خاطر دې شرطونه ما دوه نه ور کړی چې یا به نوم به پاسو وي او یا به کنټری شي وي یو کې وي کزه دا سیو کار وکم بیا بس هم دوم راس کفایت کوي چې هم دا شرطونه تاسو کولای شئ دا اور طریقه خو مشال 10 ول او کچې تاسو په دوو کلمونو کې په یو راکی مستقیم شی ولې کې دا په دیمن لکه ان چې مکر کړی وي ان دا دوه شرطونه درې شرطونه ارته شرطونه جمع کړی وي هغه په و فیلډ کې اپلای کوي یا په یو ریکارډ کې اپلای کوي هغه ریکارډ به مرسته به کړه تشکر کوي نو په دې شکل باندې تاسو کولای شئ چې د یو ټیبل څخه د خپل خوښ ډاټا په اساس سره په کې را جلا کی کزا ډاټا بکشي لیکلی وي اوس دې ته زر اعظم داسي هغه مخکنه چې مش کار کړیو اما هغه شکل سره
دازما دته ز سینم پاسو کوم او زم دا کیوري د پاسو فنه مسر نمو اوس یو څوک ما ته وای چی ته ما ته پاسو مټرانس کرا کده مسا بډاو زما د خوشورم دی ز په شورم کې د مسا بډاو سره اوس درې سو مټران لرم څو مټران لرم درې سو زغوام شي واز پاسو ځان ښکارا کم نو پاسو د پاره ما جلا کیوري جوړ کړه ده ګور د خپل ډاټا ته مې بل شکل جوړ کړي کزر وخت پر دې باندې ډبل کلیک کوم ما ته واز کم مټرانس کرا کړي پاسو پاسو کوي واوی کد وی کسل ورته نیچ بیا غرد جلا کړه ښکارا کړي ان خپل ډاټا ته مې بل شکل ور کړي بل ډول ټایپ نوټ انتخاب کړي نو اوس ز یو څوک ته پاسو پښتنه کې ډبل کلیک ور باندې کوم ډایرکټ ما ته پاسو ښکارا کړي چې ز اوس محل څونه پاسو ګان لرم دوی نه پاسو ګان لرم چې لا کیوري باندې بیا مې ته خلاص شته نور کول تر کم زده کړه هغه د ډاټا ول ډشن چې مې ایکسل کې زده کړي و بیا مدلې په اکسس کې پر باندې کارو کې هغه ټول شته تاسو کړئ باندې اپلای کړئ بیټوین ان او دا غره کم ګریټر دین لیس دین ګریټر دین اور ایکوال ټو هغه ټول شته تاسو کړئ باندې اپلای کړئ او باندې عملي کړئ